او دا زمونږ د پاره د فخر خبره ده چې مونږ په ډوډیر کې ولاړ یو. څنګه چې یو شاعر ملګری د خویداد ملک بابا خبره وکړه نو تاریخ دا هم وایي چې د حافظ رحمت خان رحمت الله علیه چې د په هند کې د پښتنو د ریاست بانی وو د هغه تعلق هم د ډوډیر سره وو، هغه هم د دې خاورې بچی وو. تاریخ دا هم وایي چې سعید صاحب هم دلته کې ته راغلی دی او چې خلک ترنه ګیله مند نه وو نو خلکو سره ملګرتیا هم دلته ډېره کلکه کړې ده. د دې نه علاوه زما خپل استاد د پرایمری استاد دوست محمد خان صاحب چې دی نو د هغه تعلق هم د دې کلي سره دی. نو زه ډېر زیات خوشحاله یم او ډېر زیات ویاړ کوم چې زه دې کلي ته راغلی یم او دې خپلو پښتنو عزیزانو له دا پښتو د شاعرانو کلی دا وطن د شهیدانو کلی د ثواب پتی زرخی.